يتامى النساء اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن وترغبون أن تنكحوا أن تنكحوهن والمستضعفين من الولدان وأن تقوموا لليتامى بالقسط وما تفعلوا من خير فإن الله كان به عليما وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلح والصلح خير وأحضرت الأنفس الشح وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما وإن يتفرقا يغني الله كلا من سعته وكان الله واسعا حكيما ده سورة النساء دويمي سوا دي دويمي سكي أحكام سلطانية ذكر كدلنا مخي أتا أحكام ذكر شل او پا منز آئی کی زواجر و تقویفات و خلاب کونکو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا او رد شرکو شرکی پی دعا دا او ردو او دا منختو غیر اللہ پا نمبانی جچا سورکول دا او ردو نمو بے بشارت ذکر کو الذین آمنوا وعملوا الصالحات سرمائدین تا بسرا توحیدی ذکر کرا یا تم حکم پا اختتام معنی وللہ ما فی السماوات و ما فی الارض را دا نہم حکم ذکر گئینا ویستبتونک پی النساء سرا او دی حکم خلاصہ و مقصد دا دی دا پا مخ کی مضمون باندې په مخ کې احکام باندې یو قسم لا رڼا غرزی دا زیات وضاحت کوي حکمت مرکزی مسله وا د دې صورت وان تحکم بین الناس بالعدل دا حکم کړی چې تاسو د خلکو منځ کې به په عدل انصاف باندې چلیږي یو دا عدل انصاف نه دی الله وی ایتمانانو زنانو سره ظلم مکوئ دا او سر عادل انصاب کوئی جاہلیت کی دا دستور خضو لبے و میراز کی حصہ نور کولا یتیمانانو لبا نور کولا اولی وردا جنگ نشی کولے کمزوری دی او سن با قبائلو کی دا روایت دا او موجود دی دا جاہلیت آگا وی دا لس ملاتڑا دے دا سل ملاتڑا دے ملاتڑ مانا چی ملاتڑا لے شی و جنگ کولے شی دا او برخ او یسی او چې څوک جنگ نشي کولای او پاک او تور نشي جوړولای نو هغه پیسې کې نه حسابي دا په جاہلیت کې دا دستور و ويستبدونک بالنساء قل الله یبتیکم بهن اول کې مترشو عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها فرمای دا دا هغه چا په اړه کې یو چې یو سړی به یتیم و او داغه ولی داغه وارث دغه سره په مال کې شریکو نو دا ته زړه باندې کیرو هدا په نکاح باندې واخلي دا به نه کوله بل چاله به نه ور کوله ولی قبل چاله په نکاح باندې ورکی دا به مال ویسی او مال ته به ځان لغلو هغه مال به ځان لغړلو امال ځان لازم کولو دی و جنا
آیتی میں بے نفع بل اپنی کا غیصلا او نبے بل اپنی کا بانی اور کولا دا آیات رالے صحابہ اکرام تپوسو کو یستبتونک پن نسا قلی اللہ یبتیکم بین سوال او تپوس صحابہ اکرام کرلے جواب اللہ اور کرلے اللہ یبتیکن پتو چوار کرلے مبتی اللہ دے وما یتلا علیکم سپتو اللہ اور کرلے اللہ داود پر حق ذکر کو بازی مفسرین ذکر گئی کہ چا بجائلیت کی دا دستور کہ چا یتیم و باری باغ صادر واچو لبیا داغ خوخوا کبنی کا بیزان لاغی سل پزور او گنا چا لبی ورکول پزور او گنا بی ورکولا دا داغی صحبی دل کل کل بدا سیوا چا اغا با مال و دولت و سرزیاتو او دا رنگ نبا کمزوری با نو آغا بے پخپل پا نکا ناویسا او بل بے امناور کولا اولی مال را نوڑی او که خولی با مالدار با نو آغی سر بی نکا کو او چی غریب با یا دا رنگ نبا کمزوری با نو دا آغی سر بے پخپل ام نکا نکو اللہ ویسنگ چی تاسو دا دی خولی سر و مالدار سر نکا کوئی نو دا قشان انصاب دیو سرا دی غریبانانو سرا مو ساتی دیو سرا ظلم مکو ترغبون ان تنکیحون ستاسو میلانو چی نکاو کی دیو سرا والمستازا پیدا من الریلدان اوا کمزوری دی ماشومانو داغو حکمم ذکر کئی ویستبدونک پن نسا تپوس گیستان پا غارت زنانو کی قول اللہ یبتیکم او دا ظلم زیاده ادواری ذکر کریو جدا آوا بای باندی شیخ اللہ سیم کتابی لکلیو جدا آوا بای پنونو باندی کم کم ٹیم کیو کم کم زمانہ کی ظلمو نشیو دا کم خلق جدا حقوق النسوان او حقوق النساء حقوق البشری چگه وی نو دا دیو تاریخو گو ری پا برطانیو کی دا گیارا سو پوری خزای دا سر انسان نمانلو وی دا دا نارینا دا خزمت دا پروشه پیدا شده انسان نری لو گیارا سو کی غالبا قرارداد پا دی بانده پیشو که انسان خوده خوصه دا پارا ده صرف زدی دا پارا ده اسلام چراغ نو زنانه لیکم مقام او مرتبه ورکلا دا بل دین نده ورکلی دینه یو شاہ جوڑا کلا او دا یو عزت و احترام ولا ورکو نو بیا اوی چی رادلل دورونا پا دی باندی ظلمونا پا خزبانی که دل بجائیلیت کی حتی تردی پوری چی در طول ظلمونا نلوی ظلم پا دنیا کی او پا تاریخ کی دا هوا بای دلونو سرا پا دی زمانه کی چی انجوزو کو دا ظلم سرا پا تاریخ دا دنیا کی ندشه چی دا غین یو کلونا او لعبائی تینا جوڑا کلا کلا یوی گڑی کلا بل گڑی او داغی عزت اوی تار تار کو او داغی حرمت ختم کو بس یو مشنگری فیکٹری مثالی دی او خولی فیکٹری دینا چی چاپ لاس کی خو دو نو داغی خپل زورت تینا پورا کولی شی او بیا اللہ تار کچی چاپ تزین شی دی قرآن پا دی طول بانی ردو کو او د دې ظلمونو مویل مبدا اغاز روشن خیالی ده ازاز ذهنی ده بنده دا بنده دا غلام ده دا الله د نظام او دستور ترمنځ به دی جون تیری دی به آزاد نه او دی وینا دا آزادور غواړي نو چې آزاد شونو حیوان نوران دی واوړي وینې به تاسو الله وی اولایک هم شر البریه دومره ذلیل کی چې بیا د سپی لاندې او د خنزیر لاندې سپی بزانه چې او خنزیران بزانه چې ده حد تور رسیږي دا ولی زکا انسان د انسانیت نووت او دین نو خلاق الله زکه ذکر کوي او قانونونه الله ذکر کوي د بارا و یستبدونک بالنساء تپوس کې ستاره په بارا زنانو کې قل الله یبتیکم بین و الله په تو درکې تاسو ته زنانو په بارا کې وما يدلى عليكم في الكتاب وما يدلى
دا تفسیر دے پیل کتاب دے واج بیانی کی تاسو تپ کتاب دا اللہ کی فی اتا من نسا اللہ تی پبارا دا ایتیمان و زنان و آکی لا تو تو ناؤنا چی نور کوئی تاسو ہو تمارونا و حق نداو ما کتبا لہنا چی تاسو مقرکڑی اگو دا پارا و ترغبونا و تاسو مین کوئی میلان کوئی انتن کی حونا چی نکاو کی داو سرا دا مال او دا حسن دا وجینا یا ترغبونا انتن کی حونا نکاو سر نکوئی دا وجی دا مالنا چی غریب دا نکاو سر نکم اللہ دا دی ببارکی تاسو تا حکم رانی گی والمستصابین من الولدان او دا آما شمانو کمزور ببارکی اللہ دا تا حکم رانی گی اغصد حکم ان تقومو للیتام بالقسطو ادرے گئی تیمانانو تا پا انصاب ہو کمزوری بیوس خلقو تا پا انصاب باندے ادرے گئی او داغو حقو نکرائی گوارے ظالمان بچائی اللہ یو مال الظالمین من انصار ظالم دا پارسوک مددگار با قیامت پورز دی نو چی پا لارا کی ڈاگو ناسی او دا چان اشپی جیب ہوئی یارا پاسی بھی صدر سردی کی دا نو مونگو یو دیر بیو ڈاگو او ظالمو لار کی ناسو پلار کی نی دمرا پیسی ہوا لیا او گورو چا چی ورو پی آرام او کڑلا نو دا اگر دا نا حج کی گی و نای منس کی گی ویو گا نا ایس وی او طول دسی کو طول دا قشان کو او دا اگر دو طریقی دی یو دا شپی پلارا کی توپک بزوری او یو خر اونا پا ورز باندی پا خندا اپا خوشالی باندی ڈاکا کولی جتا پی نپوی گی دا خور و نور برخ نور کول دا اغا ڈاکونا خطرناک دی او زیاد مجرم دی کم چې پا لارا کی نیستوی او حملہ کئی او زورت مندی یا بار مزدوری دا حکمت دلا سنی شکولی مجبور بی نزاقا پا ڈاکا کئی دا ڈاکو پلار ڈاکو ارور ڈاکو ترو ڈاکو او دیخ کتا پورتا کی یا سو ڈاگری ہوئی دا دا منز اللہ نا قبلی دا دا منز ولی نا قبلی زکا یو رو پیچ وی حرامی نو جی نیمی نا پکی زیادی حرامی حاجی اللہ نا قبلی او حدیث کی رازی نبی صلی اللہ علیہ وسلم پرمائی من قطعا میراث وارثی قطعا اللہ میراثو من الجنہ چا جی میراث خور چرا چا میراث کی برخوا او د هغه محروم کو هغه له ور نه کړه چاله وسره کو دوکای وسره وکړه یای ولا داسې نه ور کوي قطع الله میراث من الجنه الله به د دوی سجلت د قیامت په ورځ دنه بند کی او دیوته نه محروم کی هغه له ور کې دی به د سپاتې شي دا خو هغه درو دا کو یان د قوم لل او نبی علیہ الصلوۃ والسلام وی پتا سو کی کوم یو سره داسې دی چې پر دې مالو ته د خپل محبوبي صاحبو یی سوک دا سی وارا کی نشتی ری نبی علیہ السلام طول دا غشانی پردیم خواق دی دا خپل نا خپل دا دی چی مخی زان صداقا و خیرات گی پردی دا دی چستان روستو پاتی شو نو طول دا روستو ایرا چطا گاڑی والو پلاڑ والو روستو بچی بی زان لسا گزارا گئی دا پردیم آلی گزارا بگئی دا تو دی ورکوٹ خوندی خودی جوڑ چه بی نبی علیہ السلام فرمائی بدترین او ناکار بندہ پا انسانانو کیا آغا انسان دے چی خپل آخرت تباہ و برباد کی خراب کی دا بل دا جن دا خیستا کولو دا پارا او دا تقریباً طول خلق بدے کی لگیای ملاوٹ کئی دروغ کئی دوکہ کئی ظلم کئی عزوی دا پارا گاٹا کئی نو آغا غواسم لازو پی خوزو لیشی او آغاسم مساپری کئو لیشی لال دیشی سعودی عرب دا دی لال دی کوئی دو پی قطر دا دی لال دی زال لما مزدوری ہوگی پاکار خدا و چی چی دا دی طول دا لور پر نمکوالے چی دا دا گٹی واتی ادی سوک نیشتے کمزوری دا خیصائی ولتائی چی دا لور و آدائی نوخ دا آغی دا خاون نا دا جنی دا خاون تا بوی تا با دومرا یو واسا ساروی راولی سخے ایا سیرلے او واسر با من رجی راولی تور چیم آم راولی چاگل کرا چیم نی او گور چینی با واسر راولی بیا خلق خبری کئی دا با پاغر آوری ولی ستا دا با لور نو با دی کستا برخستا با دی کور که ایده سونو نا دا با آغا باندی و مرداری پا خپلم اوگری
او په خلکو مو غوړي دا غږ د زړه نه نه چې دا راوړه دا جایزه کې صورتونه دي مرداري دی آرامي دي چې خلک یې غوړي چې څنګه زویل لګیای سامانونه اخلي نو چې جینې ودیږي او خاوني غریب دی نو ټول اخلي ستن در د باندې لګي یو لاک باندې ولا پرنیچر واخلو کو دوه لاک ولا درې لاک ولا سونه جوړه او خله ګیولو خلرګي ولا واخلو چې وس کیږي ولا یو خله ګاړه ولا واخلو پای کې نه وبوځه نو از دینه کیږي دا خپل وس مناسب کار وګا نو زویل لګیای هغه نه قرضای یاره واده ملک لکړې او دا غره باندې قرض دی څنګه قرض در باندې خدای دې قرض څه شی در باندې چې قرض دې ځان باندې اړه او خپل وس مناسب کار باندې کړې وګاړه قرضونه دی ولا ولې کول هغه پدې باندې ته شو شا خرابې ده او پاغې شو شا نه خرابېږي هغه خو یو زړو کې سټې ما پورې ده په کور کې وو خوند ده کور په وو زه کور نه زور شو نه بس دې خلاص خبر نه مسلمانی ده نه دین دی ان تقوم لليتامى بالقسط الله ويتيمانو ته انصاف باندې ودرېږي وما تفعلوا من خير اج تاسو کوي سني کې باين الله كان بي عليما یقینا الله پوهه دی پای باندې کوم عمل چې الله تاسو کوي سام وکړل نو ما ولیدل او زه په خبرې ما زما مخې له سبا راشي الله وي دا غي بنده به زه در درکم خو خو عمل نو خوسته بنده به خوشاله وي به او دا اعلان وکي ها مقرو کتابیا راشي زما عمل نامه ولو له څومره خوسته خپلې خبرې دي انی ظننت انی ملاقات حسابیا سوره مارج حقه کسی کر گئی او چه بد عملی نو دا لاز بی دل تپدی سینه کیون مندلی جی روز تو با وراز آری روز دو شان موتا عمل نام ورکلو جن دی بی لسته خونی جی نا دی با یا لیتنی لبوتا کتابیا آئی ارمان چه دا کتاب مالا دا سر راکلی شوی نوی ولم ادری ما ایزابیا اپا دیم نوی پوشوی چه حساب سده یا لیتا کانت القاضیا های تبای دا مالا را مانانی مالیا مالا خوزم آقا پلادونو و مالونو چی بیجو بکلیو او غیصا پایدا را نکلا علا گانی سلطانیا ختم شوزم آقا تب دبا اشور چپی موجود آقا با جرنیل لیو دا سوگ دی دا صدر سر دی وزیر آزم دا بیمبر دی دا کلی علاقی اپری پیجی تاول او کگا ٹوپی پی خیوا او چی دا غریب پا خواب تیر شنو پا شخ با تیر شنو پایی پیجی نور سوز نکی دو یا با دو بوداری وکڑی یا با پی جوڑا وکڑا ایتا کو جوڑا وشی گانا اولی پلار کیو لاری یو بدماشو بدی وز زمان نمیو آشنگ لگ پار طرف دو او یا آگا بچی سوگ دا اسی پلار آگری بولی دو اسی با یک پل لانکو سر تیز کو او اگل با پی دیکار کلا کمڑ بشو کو دا تل اوس الله مخیل ورغلې د ودا چې یا یا زما زور او شور چې زما جلسه کې وکم او کوم خلک به ما بزر عدل زما خلاف چا کیس نه شو دایر کولې او چې چا به کیس دایر کوم ما خارچې کولای نه منم جورم مې کړې ده خو چارا د سویل مې خیر باندې ټول پاکستان ته سم نشي ویلې ټول فوج ته سم نشي ویلې ټول پولیس ته ویلې شي دغه ملکی مجرم ته ټول مجرمان دي الله مجرمان دي د بندګانو مجرمان دي د پاکستان مجرمان دي او لوی غونډګر او لوی دهشتګر دي نو ته پولیس ویلې شي او نو ته پولیس ویلې شي او نو ته عوام ویلې شي بیا به زموږ د سخشان بیا بیا ګوډول پسی پسی چې ته غې دا چې دا چا زمير غلام شي نو هغه چرته پورته کېدی نه شي هغه ته څومره پورته کې به کته بیا زی ذلت طرف ته دا زمون د پاکستانیانو حال له خو په سترګو باندې نو چې با اوره اوس بیا غوبل راغې ټیم بیا په هغه څه کله منډي وي چې دی وي الله ال بین الله کان بی علیما و ان امرات خافت من بالیا نشوزا و اعراضا دا اوس الله احوال ذکر کوي په مز د خزي او د خاون کې کله کله ناس وشي چې د خزي او د خاون په مز کې خپګار راشي نو دا اوس لپاره قران طریقه ذکر کوي یو مخ کې ذکر کړو چ خپلوان بلار شي او دا او په منځ کې بسونه راوړي او قبل پر د تقدیر دا سړی د خزي سره طبيعت نه لګي بلې چرته لیدل له کولی لیدل نو مالدار را دې کوشش کوي چې ځان له بل واده وکم دا خزه په پوجوا او دې کور نه جوړي
نو کله کله داسې وکړي ښځه ډېر خپل حقوق پرېږدي چې بس دا خیر ده زه بس مطالبه د دې نه کوم، خو لکه ما سره وران مه چلېږه کور را سره جوړ ساته. او که دا مو نه شوه نو کله کله داسې وشي چې سړی اس هېڅ پیسې ښځه تنګوي دې دپاره چې دا مجبوره کړي دې نه کومه سونه ده سمار کې ورکړلي آتې نه والي او دا ښځه پرېږدي. نو الله وایي خیر ده که دوی سوله وکړي په بعضې حقوقو باندې، یا دا وکړي چې ښځه ورته وایي دا پیسې والا خو خدای دپاره ما پرېږده چې ستا بلا نه زه خلاص شم. نو چې د هغه نه ځان خلاصوي پیسې ورکړي دي ته خو لهوې دا مخکې تېر شوي وه اصوله بالمال هم ورته وایي. الله وایي وإن امرأة که یو ښځه خاپه تېری ده من بالها د خپل خاوند نه نو شوزن د خفګان د هغه نه وایرازن یا د مخ اړولو نه، ولې بلې ښځې سره چېرته مینه پیدا شوې ده. فلا جناح علیهما نشته ګناه په دې دواړو باندې ای یصلحا چې صلح وکړي بینهما په خپل منځ کې صلحان صلح والصلح خیر او صلح غوره ده. څه مطلب؟ صلح جوړجاړی غوره دی د تفریق نه، یو بل جدا داسې نه کوي. الله چې ښځه وایي چې نه اوس زه نه داړی غرګي نه غرګ وباسم ستا داسې داسې وکړم ته راوړه وایي دا بله ښځه کوي ورګه چې دغه یې پوه کړم پخوانی پوه کړم یو مرګری وباچ الله دې وبخي. بل روري دوه ښځې کړوي نو هغه هم به وایي ښځې ته زه بل واده کوم هغه ښځې په مخه به پسې په هفته دویم هفته ټلیفون کو پیسې نشته راولېږه بیا دلته مړ شو. الله دې ډېر ښه سړی و روزه کې امکار کوو زه به سره ومه ټلیفون یې ورته وکړو پیسې یا خدای دا کار کوو تباه کړي دې دخوا بولس ما زر روپۍ ولېږلې هفته په کې نه ده تېره شي والله عالم چای پیسه کول خو ده ته به رالېږه. نو الله وایي د تفریق نه داسې حالات مه جوړوي چې ښځه خاوند جو یو بل نه جدا شي. خیر ده گزاره وکړي څه ښځې ته وایي ته ناکام وکړه ډېرې مطالبې مه کوه او څه سړي ته وایي ته هم گزاره وکړه په هر خبره باندې سوټي ته لاس کوه مه درازه غبدې جوړ کړي لږه گزاره وکړي وصلو خیر سوره کې الله وایي ډېره خیر دی. وأوزرت الأنفس الشح اچولې شوی دی په نفسونو کې بغل او شومتیا. بغل څه ته وایي؟ بغل ویلې کېږي حرص چې حرص پکې امي هر سړی کوشش دا کوي چې زه خپل حق پوره غواړم زما زړه چې څه وایي دا دې پوره پوره کېږي. نو داسې بل هم غواړي چې تورې تمناګانې ارزوګانې ستا د زړه دې هم پوره شي او زما دې هم پوره شي. الله وایي داسې نه شي کېدی څه لږ کم شي څه تمناګانې ارزوګانې ته پرېږده او څه به ښځه پرېږدي. وزرت الأنفس الشح هر سړی خپل ځان دپاره راحت او خوشحالي غواړي او وایي د هر سړي تفسیر ماجدي ذکر کوي چې خود غرضي د هر نفس او آرام د هر نفس دا طبیعي طریقې سره دا په هر نفس کې پروت دی چې دې خپل غرض او مقصد لټوي او د خپل ځان د خوشحالولو کوشش کوي. نو کله کله الله وي خیر دی گزاره وکړه دومره بخل مه کوه چې دا خپل ټول تمناګانې خپلې ټولې ارمانونه دا پوره کول غواړي د بل هغه ارمان ته بله ګوره د هغه هم څه پکې پرېږده. الله وایي هر یو چې خپل خپل ارزو پوره کول غواړي دا نه کېږي. وأوزرت الأنفس الشح اچولې شوې دی په نفسونو کې شومتیا. شي وایي طالب د دغه نه درلوځو کې ملا نه چې شح شح څه ته وایي شح شح ته وایي کنه وایي هغه به ورته وایي شح څه ته وایي بیا نو خدای دې غر کوي شح ته وایي کنه په پښتو کې ولا معنی نه وردله. نو معنا سمې وکړه وأوزرت الأنفس الشح اچولې شوې دی په نفسونو کې شومتیا هر نفس شومتیا کوي. وإن تحسن او دا غوره لوی آفت دی دینی وي که دنیوي وي. وإن تحسنوا که تاسو یو بل سره ښه کوئ وتتقوا ځان بچ کوئ د بخل نه فإن الله کان بما تعملون خبيرا یقینا الله ستاسو په عملونو خبردار دی. ولن تستطيعوا ان تعدلوا بين النساء طاقت نه لرئ تاسو چې انصاف وکړئ په منځ د ګڼو ښځو کې ولو ارزتم اگر چې کوشش کوئ فلا تميلوا كل الميل نمکه کېږي په پوره کېدلو سره وي تا پته دارو چې پرې دې بلې لرا کال معلقه په شان د ځوان دي کوم شي چې ځوان دي نو نه خپې کوزي لګي نه بري په منځ کې ځانګي دو خو نو آلاره با جا اعلان وکړو چې
کم سړی دی چې هغه بیګاش په پاسمان کې کړی نه پزمکه کې کړی دا سړی تاسو کې زوښته دی ټول خلک غلی شو یا زوږ نشته دی وزیر ته دې چې سړی راته وخیا کنه سر د نوام چې نه پزمکه شپه کړی نه پاسمان کې کړی وزیر راجو پریشان خپه ګرځي چې خدای پاک داسې بلا سوګي چې هغه نه پزمکه کې او نه پاسمان کې شپه کړی بیگانه یو شپا ګرځې دود او دوه خزو قانونو له مخې لا ورغې چې څه وځي چلې چې با چار باندې دا شرط یې خیر چې دا سوګ د جنې پزمکه شپه نه پاسمان شپه وي دا خو اساس ولې سړی دا خو ځال کولای شم وی زه ګډیر ورته ما خدا سو پیدا نه کو وی ته ما بچا لا بوزو نه زبر دی جواب کوم جوا سو دی او ته وی جی دا سی ما اور ته وی څنګه بچا اور ته وی ته سه ودا سره به جواب وکي چې دی ولا بول نه وای تا خسن اور دا وی څنګه وی ته چا ته کور می جوړ کړو خاص می برا یو وخت تا نه چې پازي دم برت لمه نو الله نه نه خزر باندې پوجو په پاوړو کې ونی ولم نو غیزه برا نه پرې خو وخت تا راغله ما بلی را برا زر لاس را کو زه به برا راغلم دولش ما پدې تیر شو ابري زبره زورونه راته کول چې بارا وږي او لاندې نه ښه تر راته زورونه کول ښه تر راکوچا دولش باندې په هغه پوره کې تیر راغل نه پاسمان کې نه پزما کوم دا نه پاسمان کې بیا په نه پزما کوي الله ولن تستطيعوا ان تعدلوا بين النساء ولو حرصتم نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا خپل بیبيانو په منځ کې به تقسیم کوو او پیغمبر صلی الله علیه وسلم یا الله ما هذا قسمی دا زما تقسیم دی د بیبیانو په منځ کې الله دا زما عادل دی په کوم شي کې چې زما اختیار نو هغه ما کړی دی او په کوم کې چې می اختیار نشته نو باغ باندې ما منی سچا د زړه مینه را زړه مینه جدا شي د دنیا شي زونه کې با سره پرخ نه کېده خزو سره او کوو دی کو نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی د قیامت پر ورځ به دغه بنده راشي دته یو تربا پالج والی وچوي ځکه دی یو طرف ته کوک شوی یو طرف ته دا یو طرف کوک شوی دویم امام زاهبی رحمت الله علیه ذکر کړی دی دا سه سړی به الله مړکۍ د زړه پرانځ باندې د زړه پرانځ باندې مړکی او موږ ولې د الله سي غلط چې امر شو د زړه نو پرانځ نه مړی ولې ځکه ته د بل زړه ازار کړي او خراب کړي درد ولې نو الله به د زړه او درد یې خراب کړي ځکه دا سزا ده دل د الله وی تاسو مخی ویلو ظلم مکوی او انصاف کوی نو دلته وی تاسو هر څومره کوشش وکئ نسنه شي کوله انصاف نه شي کوله نو چې نشو کوله نو بیا څنګه کو جواب دای دادی یو د انصاف حق ادا کولی او یو د دنیا په شیزونو کې انصاف کولی نو حق د انصاف ادا کول ډیر ګران خبره ده ډیر ګران کار دی چې صحیح حق دی او یو په ظاهری شیزونو کې انصاف کولی نو هغه ضروری او بهر حال اعتراض خو به خامخا کوي امامه کې تاسو ته له شربلې تانی رحمت الله علیه دوه بیبیانې او امامه خربوزه راوړله نو چې داسې په لنډو باندې کاټ کړه په تله باندې وتړله نه نیمه دی وی شوه نیمه د بلې دومره حساب یې کوو نه یې بلې ته یې وګوره کړه هغې لې ابنی لې مې خوږ طرف ورغو او مالې پکې نو په دې کې د خوږ پکې کوم درنه په دوی ګړ ګړه بیا ما کا شهتی جوړی هغه له خو اعتراض خو به خامہ کاږي خو تاسو په پرانه نه کوي پشپکی وسره په لباس کې ادا پرغ بنه کوي ا په غم خاده کې چې و غم خاده نه پرې دی بلې ته څه کوي چې ای وی ما لا پیسې راکې زه مور پلار کړم زه ته په پیسو څه کوي هلال شو راځه کنه ابلې او چې پیسې راکې نو واخلن دا ته پوس دی نشي کولې دا کنه وی دا کنه ولن تستطيعو انت دل دی د خزه یو بل د خزه یی بس سره فرغ دای کی دوی ولن تستطيعوا ان تعدلوا بين النساء او چرې دا خاط نه لری چې تاسو انصاف وکي په من د غړو خزو کې ولا حرستم اگر چې هرس کوي ولا تميلوا مکه کې گئی کل المال په پوره کې دوی سوي تا پته زرو چې پرې دی بلې دا کل معلقه په شان د زولان دی نو ته خزه نه د حق خزي والی حق ادا کې او ډیر داسي وشي ظالمان بیا غمو سره د مر لور سم کار وکي اته نه لاړ شي پاتې مونږ لګي بیا وی و شرمې دم شرمې کې منه چې ته الله د نظام او قانون دی خلاف کو الله او بیا ذلیل کوي سره رسوا کوي و هین دوسلیو غتازو الله وي خپل مان کې سولا کوي و تتغو ځان ساتي د نا پروا نه ده پ
ان الله كان غفور رحيم، يقين الله بخون کې مهرباني ها کوونه شو اوس خزه خاوند جدا شو و هي تفرقا کې جدا جدا دواړه خزه خاوند یغنی الله نو مالدار به کې الله کلن هر یو لرا ان ساعتی د خپل مالدارینا خزه دې دا نه وي چې کوجا تا ته شه مردارا شو پړه چې اس بته ته نه لګي شو دا دا خو زومه چې ستا کور ما راټینګ کړیو چې زه د نه لاړم ته به خپل حال ویني د ایرو په ډیری به ناسي ایرې خلک وی پولی په ډانګو آبیا وی دې وړاندې که تنور کې بیا کېنه زه نه لاړم دا او چې ته سړی زما په سر سړی او سړی دې دا نه وي ځا مرداری ته چا څه پېژنې په تا چا څه کول ما د دعا کوه ستا پلار خو زما مالو د پروژې ته راکړي نه زما په مال باندې ته مسته شوي مالداره شوي نه نخرې کې نه نه الله وي وهی تفرقه دا دې دا نه وي چې زه ته لاړې ته به خپل جون ویني دا نه کېده ګرځي به سوالونه به کې چړ به غونډې او سړی دې دا نه وي چې نه وهی تفرقه یغني الله کلا من سعتی الله وي کې جدا شي نو ولې دا ته دې وي الهي ښځې ته وي او سړی ته وي ته دې خدای نه نه الله وي چې څنګه مې تاله مالداري درکړه او دغه څنګه هر یو جدا جدا په مالدار کم یغنی الله الله با بے پروا کی کل نایر الله من ساعت د خپل مالدار نه وکال الله واسعا حکیما او دی الله پر اخره واستون کې حکیما حکمت والا ویستبدونک بالنساء تپوس کی ستان په بار د زنانو کې قل الله یفتیکم فیهن و الله پتو در کې تاسو ته د زنانو په بار کې وما يتلى عليكم آجل سرقی کتاب ستا پا کتاب کی فیتا من نسا پا بارا دا ایتیمانا نوزانا رو کی اللہ تیا اللہ تیا لا تو تو نونا چی نور کوئی تاسو گوتا ما گوتی بلا اونا چی مقرب رشوی دی دا پارا و ترغبونا و تاسو مینا کوئی انتان کی حونا چی نکاو کئی دا ہو سرا اس دا بلار بزمانا دا پوچھا کی آو او بکی تو گدنا والمستضعفین من الولدان او کمزور دا ما شمانونا وان تقوموا لليتامى ودري يتيمانانو ته بالقسط په انصاف باندې دا یتیم مالونه خوای غورا جوړدا اته یې نیت مې وکړه دا خلاصه په دې غار دې تنور بسی الله اکبر واغه آرام دې یتیم مال خوړلې و ما تفعلوا من خير اج تاسو کوی سنی کی فان الله كان بي عليما يخرنا بول الله پای باندې و ان امرات لار دې تر دې نکړي ارسو چې ظلم دې جدي سکی او یتیم سره گئی رول مړلې او ریرونه پاتې شوې دی ولې دوکي ور گئی ابي ابي اجي سيم دي و اين امراتن خافت من بالي انو شوزن چې دل دراج په آرام په زونه هغه نه غټ آرامي بیا نه دي جن انسان سره شیطان بوزي هغه کارونه کوي چې نه الله مونږ نه الله رسول مونږ و اين امراتن که یو خزه خافت یې رده من بالي اد خپل خاون نو شوزن د خفغان نه او یا رازن یا د مخړولو نه بلې خزه ده ولا جنا علی ما نشته گنا په دې دروازه باندې ای یصلیها چې سلو کی بینه ما په خپل مان کې سلام سلا او سلو خیر او سلا وردا سلا او کې دا وردا الله وی زکا ابغض المباحات حدیث کی راضی په مباح روا شی زونو کې دا الله تا ناکاره مباح شی سره ټولونه طلاق دی نه لږ بس اخلا پیدا لو بده جوڑا کڑی آن کور نو جوڑی گی دیم ناچاری شنو یو خزم بختان املکی سنون پیگ دی خو طلاق نمار گئی دام ظلم دی او دا بلم ظلم دی او زیرت الان پوزو شوحا اچو لیشوی دی پا نفسونو کی شمتی ها و این تو سنو نبی علیہ السلامی دی شمتوب نزانو ساتی ای آکو و شوح فا اینو قدا لک یقینن دی من کانا قبل کوم دا بخل چیو دا حلاک دی مخیری قومونا تر دې چې دیو د یو بل په وینو باندې اخته کړی دي او زموږ یو زمانه دا خوږې نیولې پرې دم نو زما ستاره دا یې موږ کوم دي په یو ځلګه په ګټه ولې موږ کوي په ګټه کې په یو ګټه وای نه حمله کړو وې ان تو سينو ګتا سيو بل خزرخه کوي وتب تقو ځان بچ کوي د بخلنا یقینا الله استاز په عملونو ده خبيره خبردار ولن تستطيعو او چرې طاقت نه لري جنسا بو کوي په باندې غنو زرانو کې ولو هرستم کتا زو پوره رس کوي فلا تميلو ولو هرست ما اگر چې تاسو کوشش کوي دي فلا تميلو نو کومه کېږي کول المل په پوره کې دو ته وي ایوي تا په پوره کې دو سره ایوي تا پته درو چې پری دی بلل را کلم علقه په شان د غړندي و ان تاسو دیو
او که تاسو خپل مان کې جوړا کوئ وتتقوا ځان ساتئ دنه فرمانی نه ان الله کان غفور الرحیم یقین الله بهون کې مهربان دی و ای تفرقا که جدا جدا دواړه خزه او خاون فنه خزه له طلاق ورکو یغنی الله کل من ذاتی بے پرواہ بکی اللہ ہر یو لرا من ذاتی دی خپل مالدارینا وکان اللہ واسعن او دی اللہ پر آخیر او سن گیا ہے حکیمان حکمت والا